تر ټولو اولنۍ خبره د پاکستان افغانستان د کرکټ ولا په ظاهره دا یو لوبه وا دا یو کیلو دا یو تماشا وا لیکن د هغه څخه ما بعد د غلوبه د کیل د تماشا په لوی دښمنی باندې بدل اسولا د دې څخه علاوه بل خبره درته وکما چې کله دا میچ وګټل کله دا میچ وګټل او عجب دا د میچ مازی په معمولی خبره باندې وګټل او چې دا نور بیلوي په ډیر معمولی خبره باندې بیلوي نو چې چا ګټلې دی هغه د سرونه اسمان ته نه نسی چې چا بیللې دی هغه د ستر گمزه کته نه نسی پر معمولی خبره یعنی مطلب یو زر امکان د ګټلو نو چونکی الله ته منظور و هغه څوک مطلب و دروي و دې خبره چې هغه د دې خبره په عالم با باندې اگانو الله رب العزت دا هغه په برکت یې بوله وایسته یې بوله وی ګټل زه په خپل الحمدلله کرکټ سره تعلق نه لرم حتی ولاک په دا خبره ما خدای خیر سبب پېښور کده پروګرام سو وی مالک سپځنه وک اوس منځ مخ هغه لیا دا په شارجه کې الخير نو چې کله دا کرکټ و ګټل سو په پېښور کې دومره پیرنګونه وسو هوايي د خوشحالي چې درې ځوانان په هغه کې مړ شول درې ځوانان په هغه کې مړ شول حتی یو بیا داسې هم وسول چې پلار ټکان کول هوایي پیرنګونه پاکي خپل زوی ولګېدی هغه زوی چې دی هغه مړ شو ګر څه زه دا یو خبره تی ته کومه ګر څه د افغانستان خلک دي دا خبره چې دا کرکټ تا ګټلی وای کرکټ تا ګټلای وای په تاسو کې ودای سړی را ولاړ سو په رنگونه کړي وای درې کسان د افغانستان په دې کې مرسي وای نو هغه ډیر سوال کتا و بیلې او دلته دون لوی ستړي او پریشانی او غم چې دی هغه جوړ سو ما اج معمولی قدر و دې خبره ته وګورئ بیا ولې د پښتانه ولې دومره د عقل اخلاص دي ولې دومره د بیوقوفۍ پر لار روان دي دا دې د ورور وګټي ستادال دي دا کې دښمن وګټي دی انډیا بیا ته څه چمکه دا دی لورور وګټي ورور څه معنا ژبه را واخل کلتور را واخل رواج را واخل رسم را واخل مذهب را واخل رسول را واخل قران را واخل الله جل جلاله دا ټول زموږ یو دی صرف ما بینس کې یو دیوال دی چې هغه د بارډر په نامه دی بس سره جلاس واس سره دشمنان سواز ستا معمولی خبره دی وګټل ته په رنگونه کې د خلکو کورونه ور خرابې ولی د الله رسول فرمای وای کچيري یو سړی را ولاړ و چاته په اسلحه باندې اشاره وکړه یا چاکو یا خنجر یا چاړه یا توپک د الله رسول فرمای د ملائکو د الله له جانب د ټولو ملائکو پر دې سړی باندې لعنتونه ووري تسنگ و چاته اشاره چې د هغه په هغه شي کې څه معلومه د الله رسول فرمای شیطان به ستا د لاسه خطا کی او بیا په هغه کې ونشل بیا به تم پریشان یا هغه هم پریشان وي بیا د الله رسول فرمای وای کچيري یو ځای څوک وجل کېدی تاسو نږدې مور ته درېږ ولې د الله رسول فرمای پر دې قاتل باندې د الله له جانب لعنتونه ووري نو چې دا تور ته ولاړې پر تا باندې به هم دغه لعنتونه چې دی هغه ووري صحیح سلو د الله رسول فرمای له زوال الدنيا اهون على الله من قتل مؤمن بغير حق ادا طول دنیا دا ومزکی و اسمانون را رنگ سی و نری جورت سی خراب سی دا دیر اسان دا اللہ پا دربار کی تر دے چی یو مومن ورور نا حق چی دی آغو و جلسی یو مومن ورور یو مسلمان نا حق و جلسی دلتا چی دا وز هوایی پی رنگو نکی جن دا وز موتانی سر خبر چیز ما وستا علاقہ تر کم زید تا پا غرکی ولاری تا پا شکار بزید للی ته په ځنګل کې ولاړې یا په شار کې ولاړې نو دا ګولې خو به راځي کبه نه راځي دا ګولې خو به یو ځای لګیږي کبه نه لګیږي اسه ستا د خپل نفس د خپل نفس ته خوشحالي د پاره دی ولې د درې کورونو د خلکو خراب کړلو په ظاهر خو په شوور دی په لکو انسانان په کې وسیږي پروا نه لري درې په کې کم سلو ته دا شی وکه یو خپل ورور په کې کم کبه تا اندازا درکې یو خپل بچی په کې کم کبه تا اندازا درکې ولې دا خلک دومره
د عقل خلاص دی ول دمره ل شعور خلاص دی والله ک په دوستی ارزي والله ک په دشمنی ارزي دوستی می دوستی والله ک د دشمنی می دشمنی والله ک دا تو ژوند دی د دې صحت کې د ازما او ستاسو شادیانو کې په ودو کې ازما او ستاسو کوستو کې دغه پیرنګونه چې کیږي دا وس د په کم اسلام دا په کم مذهب دا په کم عقل باندې جایز ده ته چې ستا په کور کې واده دی یتا ته الله رب العزت بچی دار کوي الله تا ته بچی دار کوي تا په رنگونو وکړلو دا ګولۍ لاړه د بل چا په کور کې اے ستا د دوو ورځو بچی دی ته دومره خوشاله اے چې په رنگونو دی وکړو د بل چا د دوو ورځو نه د شلو کالو ځوان زوی چې دی هغه جوړ مړ کې په دا ګولۍ دا عقل دی یار خو بیا کبي خنه دریجه بي خنه دریجه دیواله ته ودریجه دیواله ته ټکان وکا اغستا مستی اغستا خرطوبي اغستا نفس بوم پرسي جهان ته بتاوانو و نه رسيږي بالکل عزيزانو اړه درنه خبره دا اړه سنگينه خبره دا او دا څومره تاواني خبره دا عزيزانو بیا ته ګوره پر معمولی خبره پیرنګونه کوي پر معمولی دا کتا دی انډیا سو غټی بیا ته څه چم کوي بیا خو په کار دا چې خپل ځان ته ور واچي یار خو معنا دا غد چې زه دومره خوشاله یم د جهان کور خرابوم څومره تاوان پیسو والله تاسو دا مکوي الله رب العزت هر وتلك الايام نداولها بين الناس دا معنا دا کله به تا غټلې کله به ما غټلې کله به ته خاندې کله به زه خاندم کله به ته ژاړې کله به زه ژاړم دا خو د دنیا خبرې دي کله ورځې کله شپې کله څنګه کله څنګه نو لهذا دا خبر ډېر غلط کار دی هوایی پیرنګونه کول بیا د خلکو جانونه پکې اخیستل خلک پکې وژل حتی اوس و دته درک ورکوي چې زما خپل یو زوی پکې ولاړی اوس دته درک ورکوي چې دا ټول افغانستان ته وګټې دا ټول پاکستان ته وګټې ستا د یو زوی یو نک په پره کېږي یا نو بیا دې ولې د خپلې بې عقلۍ موږ نه غواړو الله دې وساتي الله دې مغفرت وفرمایي الله دې عفو ورته وکړي الله دې احسان ورسره وکړي مګر ها چې دا کم سړی ژوندی دی د بې عقلۍ او د خرطوبۍ پر لار روان دی اوس یې اندازه درکړله و درک در معلوم سلو خامخا به تا ته هلته درک در معلومي چې ستا پر کور برابره شي ستا پر کور بیا کله کله الله برابروي الله دې د هیچا پر کور نه برابروي خیر دا خبره ختمه شوه.